پاکستانی چارواکو یو ځل بیا د افغانستان پر اسلامي امارت تور پورې کړی او نیوکې پرې کړي دي. د پاکستان یو وزیر وایي ملا محمد یعقوب مجاهد او نور مشران دوه مخې راسره کوي. دا چې کومو پاکستانی چارواکو د افغانستان اسلامي امارت پر مشرانو توندې نیوکې کړي په اړه د افغانستان اسلامي امارت څه ویلي بشپړ حال راسره همدغه روانه ویډیو کې کتلی سئ. سلامونه قدرمنو لیدونکو مشال پریس یوټیوب چینل ته مو هرکلی کوم. د پاکستان د بهرنیو چارو مخکینی وزیر او د پیپلز ګوند مشر بلاول بوټو ویلي چې د افغانستان اسلامي امارت له پاکستان سره د یوه حکومت نه بلکې د یوې ډلې له ادرسه چلند کوي او دشمنانو ته د خپلو دشمنانو په سترګه نه ګوري. د په ټکو که د افغانستان اسلامي امارت غواړي په رسمیت وپیژندل سي باید د افغانستان له خاورې نورو هیوادو ته د خطرونو پای ته رسېدل ډاډمن کړي. همدارنګه د پاکستان د بلوچستان یو چارواکی وایي د افغانستان اسلامي امارت حکومت له پاکستان سره دوه ګونې لوبه کوي. د بلوچستان د اطلاعاتو سرپرست وزیر جان اڅکزی د افغانستان د اسلامي امارت حکومت تورنوي چې د افغانستان له خاورې په ګټې پاکستان کې برید کوونکي ترهګر دوی ته نه سپاري او له دوی سره دوه ګونې لوبه کوي. هغه چې پرون یې رسنیو سره خبرې کولې ادعا وکړه چې پاکستان د اسلامي امارت حکومت ته کره اسناد سپارلي او په ځلونه یې په افغانستان کې د میشتو ترهګرو د ورسپارلو غوښتنه کړې. خو د اسلامي امارت حکومت د په ټکو تر اوسه له دې مسلې سره ډېر بې حسه چلند کوي. اڅکزي زیاته کړه د پاکستان حکومت په دې اړه خپلې غوښتنې له افغان طالبانو سره شریکې کړي دي. د دې غوښتنې د نه منلو په صورت کې د پاکستان حکومت هر کار کولو ته چمتو دی. د افغانستان د اسلامي امارت حکومت ویاند ذبیح الله مجاهد ویلي دي افغانستان په سیمه کې د هر هیواد د امنیتي ناکامۍ مسؤل نه دی. تر دې مخکې د افغانستان د ملي دفاع ځوان وزیر مولوي محمد یعقوب مجاهد هم ویلي وه چې پاکستان دی د خپلو ناکامیو پړه پر افغانستان او د افغانستان پر اسلامي امارت نه اچوي بلکې د خپل هیواد مشکل دی په خپل هیواد کې حل کړي. د په وینا موږ یې مسؤل نه یو او د خپل بام واوره دی پر موږ نه اچوي. قدرمنو لیدونکو د ویډیو له کتلو مو نړۍ مننه. د لا زیاتو او نورو لحظه پر لحظه خبرې مطالب لپاره زموږ همدغه مشال پریس یوټیوب چینل سبسکرایب کړئ. تر بیا او بلې ویډیو ښه وخت ښې چارې د الله په امان.